بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دسوالات وجوابات دا مبارك نشستنا وناس تدى اللابة توفيق سرى رواني فاغس السلسلة كنن دا يوصل أتنمبر نشست وناس تدى بدي مبارك نشست كي أولاني سوال يورور كده چه زمانگا بدي علاقو كي أو زمانگ بدي خلقو كي دا يو مشهور مسألة ده چه سهر منزل جمعات ورشي نو خلق با پرز منزبن ولاری جمع با ولاری او باز سنت کئی دا دوی دا کار صحیح ده و که صحیح نده. الجواب پا دی مسئله باندی ما سو سو پیری تفصیلی خبره کرده او پا دیرو زینو که دا نصیحت من کرده خو بیام باز خلق دا تعصب دلسا او باز د ناپوهۍ له لاسه هغه خپل عمل کوي. حدیث کې دا خبره واضحه راغلې ده چې کله فرض منزه دپاره اقامت وشي نو بیا مونځ کوونکي له پکار ده چې د دې منزه نه علاوه په بل منزه کې مصروفه نه شي. او په دې کې واضح حدیث دی په صحیح مسلم کې دی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبة، چی کل دا منزد پر اقامتو شی و پرز منز ودری گی نو بیا منز نکی گی مگر دا فرزی منزنا علاوہ دا فرزی منز کی گی. یو حدیث کی خودی سے واضح راغلی چی منز نکی گی دا غٹیم کی مگر آگا منز چی دا گی دا پر دا اقامتو شی، یعنی صرف دقا فرزی منز کی گی بل نکی گی. او دا دا مشهور امامانو علماء دا قول دے پا دی کی او بل روایت امرازی پس ای بخاری سے مسلم کے گر دیتا گر سمر واضح روایت تھی پا دی روایت کی دی سیری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑے اوری دو وقد اقیمت الصلاة دا منزل پر اقامت شوئے یصلی رکعتین دا سڑے پا دو رکعت والاڑ اقامت شئے دے با دو رکاتو والاڑ دا سمر واضح روایت تھی. فلما انصرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے منزن السلام وگرزو نداری کی دا غسلی تیوی آس صبح اربعن سہر دا مجھتا سلور رکاتکو کسنگا فرزی مجھ گورتا سلور رکاتکو یعنی ردی پیوکو مانا دا چلا طریقہ دی سیوا ندر سی تو یہ پرزیمونز گورا سلور رکاتا گئے مطلب دا دے پیغمبر دی تب اس کی یہ پرزیمونز دی سلور رکاتا گئے مانا دا چلا نفل کو بھی گنجائش نیشتی دا سنت رو دے ٹیم کی گنجائش نیشتی دا اس خواہ واضح روایت تھی. بلکہ امام بخاری رحمه اللہ پا خپل کتاب کی پدی حدیث تا بہر رب اندی باب دی سی لگا ولد باب اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الى المکتوبة باب پا بیان دا دی مسئلہ کی چی کل دے منزد پر اقامتو شی نو دی موزن علاوہ دا گھٹن کی بے نفل و سنت موزن نکی گی دا خو اتفاقی مسئلہ دا طول نفلونو ببارکی سوائے دا سحر دا منزد دی سنت نچی دی کی بعض علماء اختلاف کرے لکا احناف دا وی احناف علماء وی دا سحر دا منزه دا سنت چی دی دا بلازم مخ کی که چستا زرکی دایی او دارت معلومی چی ترا دویم رکات را گیره ولیشی ایمانه دا دویم رکو نبیه دا دو رکات اولو که بلکه بازو بکی دا وی یو قول داده وی چی تا تا دا پتی چی دا خیرنه تشهود را گیره ولیشما نبیه دا دو رکات کوا
او به دا ویلی چې دا به بهر کې د جومات نه بهر که طاقت وي او که نه به جومات کې دننه کولی شي، خو جومات کې دننه به یو ګوټ کې به ځان لکې د صفونو نه جدا. ښه دلیل څه دی سره په دې باندې؟ وی دلیل دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر په سختۍ سره ویلي چې دا سنت به کې. د دې جواب خو کوو چې دا خبره د دوی څنګه ده. د دې حدیث مبارک کې دا وی پیغمبر دا سړی په دې منه کو دا چې ورته پیغمبر وی چې ښه سهار مونځ د څلور رکاته کې، وی دا پیغمبر په دې منه کو ځکه چې د دې دوو مونځونو کې فصل نه یې راوستی، یعنی سنت او فرض یې جدا کړي نه دي. سنت یې وکړو ډایري کې پسې فرض کول، نو ځکه پیغمبر منه کو. جواب د دې دا دی چې په فرض او په نفلو کې فصل، او دا مثلا نن زه تفصیلي بیانوم او دې دپاره تفصیلي بیانوم ځکه چې اکثر ملګري دې باره کې تپوس کوي. جواب د دې مسئلې هغه دا دی، دوی چې لکمه خبره کوي چې تاسو دا وایي چې دې صحابي فصل نه و کړی، جداوالی نه و راوستی، یو خو دا خبره د ځان نه کول دي هسې د خپلې خبرې دپاره چې زما دا خبره مضبوطه شي. حدیث واضح دی، یو سړی دی سنت یې وکړو او سلام یې وګرځو او بیا فرض وکړو، فصل راغی که نه؟ تاسو څه وایي؟ فصل راغی که نه؟ ښه، دا سړی شاته بل صف کې ولاړ دی، څوک چې سنت کې خو دې فرض والا سره په صف کې نه ودرېږي که نه؟ هغه شاته ولاړ دی که چې کله د فرض مانځه دپاره اقامت وشو هغه بیا وروسته چې د خپل سنت یې ختم کړو راغی صف کې ودرېد، دې ته جداوالی نه وایي؟ جداوالی خو پکې راغلی دی. نو دا جواب د دوی کمزوری دی چې جی دغه صحابي فصل نه و راوستی ځکه پیغمبر منه کړو. واضح خبر دا دی چې پیغمبر په دې منه کړو چې فرض مونځ ولاړ دی، ته څنګه د فرض مانځه لپاره اقامت شي ته څنګه سنت کې؟ دا یې واضح جواب دی. او دې کړه یو ښایسته او ښه واضح حدیث ته ووایم، د قیس بن عمرو روایت ته امام ابو داود راوړی په نورو کتابونو کې مشتی چې هغه کله د سحر مانځه نه فارغه شو، فرض مونځ یې وکړو فارغه شو، بیا پسې ودرېد سنت یې کول. سنت یې کله کول؟ مانځه پسې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې تپوس وکړو وی سحر مونځ ګورې څلور رکاته ستا که نه؟ یا رسول الله مانه دا دو سنت پاتې شوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی فلا اذن، بیا صحیح ده، بیا صحیح ده. د دې حدیث دوه مسلې ثابتې شوې، یوه چې سحر دا سنت د نه پاتې شو د مانځه نه بعد یې وکړه، او که چېرته د مانځه نه بعد نه کېده نو پیغمبر دې صحابي ته واضح وي چې دا ګورې نه کېږي. دویمه، دې صحابي په فرضو پسې ډایرکټ سنت کړي دي، نو که چېرته دا فصل راوسته نه وی او دا فصل نه وی راوسته دم پیغمبر ته فصل نه راوسته، جداوالی خو هغه راوسته د فرضو نه سلام وګرځو کنه او بیا یې سنت وکړو. ښه، یو بل دلیل پې واله په صحیح مسلم کې دا روایت دی، د عبدالله بن سرجس هغه وایي یو سړی جومات ته راننوتو و رسول الله صلی الله علیه وسلم فی صلاة الغدا، پیغمبر د سحر مونځ کوو، نو دې سړي فصلى رکعتین فی جانب المسجد، دې سړي مونځ دوه رکعته کوو کوم ځای کې؟ د جومات په ګوټ کې. دوی پیغمبر په دغه سړي رد په دې وکړو ځکه چې هغه وی جداوالی نه و راوسته. دا اوس ښه واضح دلیل واله، دا سړی دوه رکعته کوي کوم ځای کې؟ کوي د جومات په ګوټ کې ولاړ دی. ښه، بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مانځه کې ورننوتو، نو پیغمبر ته یا فلان اے پلانیا بی ای الصلاتین اعتددت، کم یو مونځ دې خپل شمار کړی دی؟ دا مونځ چې دې ځان له وکړو دا دې شمار کړو که نه؟ دا مونږ سره چې دې کړی دا دې شمار کړو د سحر مونځ. دا اوس ښه واضح دلیل دی، که چېرته معنه دا وي چې پیغمبر په دغه بل روایت کې په دې کثرت په دې کړی ځکه چې فصل نه راوستی، نو ده فصل راوستی که نه راوستی؟ څنګه یې راوستی؟ جمعات په ګوټ کې ولاړ دی. او جمعات په ګوټ کې ولاړ دی سنت یې وکړو بیا راغی، څومره فاصله پکې راغله او څومره جداوالی راغی؟
نو دا خبره چې کم مولیان کوي دا خبره د ابوی سده د کمزوري ده. یو روایت هم ذکر کوي په امام بیحقی راوړی په سنن کبرا کې، په هغې کې دا دی ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المکتوبه، د منځه دپاره چې اقامت وشي د فرض لمونځ نه علاوه بل لمونځ نه کېږي الا رکعتی الصبح سوا د سحر د منځه د سنتو نه، خو دا سند د محدثینو په نیز کمزوری دی، دا روایت سندن کمزوری دی. نو اولنی خبره مې تاسو ته دا کوله چې د حدیثونو نه ښه دا خبره واضحه ده چې فرض منځه دپاره اقامت وشي نو دغه ټیم کې بل لمونځ نه کېږي. اوس د فائدې لپاره به ته دا ذکر کړو، یو سړی دی په سنتو ولاړ دی او اقامت وشو نو دی به اوس څه کوي؟ په دې مسله کې هم د علماو اختلاف دی چې دی به دا لمونځ ماتوي او که نه به ماتوي، او که نه پوره دي کې خو لنډ دي پوره کې. بعض وایي که دویم رکعت کې نو بیا دي پوره کې، او که په اولنی رکعت کې نو بیا دي مات کې. په دې کې راجح ده اخکاری والعلم عند الله چې د منځه دپاره اقامت وشو او ته په سنتو ولاړې، که په هر ځي کې، که په اولني رکعت کې، که په دویم کې، دا لمونځ به ماتوي. ځکه چې دا حدیث ښه واضحه دی، اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المکتوبه، فلا صلاه لمونځ نه کېږي. او دې حدیث کې دا نه دي ویلي چې کوم لمونځ نه کېږي، کوم چې اوله کې، که نه په منځ کې سړی، که په اخره کې، او نه عامه خبره کړې چې د منځه دپاره اقامت وشو نو بیا دغه ټیم کې بل لمونځ نفلي لمونځ بیا نه کېږي. وجه دا ده دې حدیث کې ولې منه راغلې ده چې دغه ټیم کې بل لمونځ مه کوه، یعنی د فرضي لمانځه نه په بل لمونځ کې مه مصروفه کېږه. نو که اوس موږ دې سړي ته دا ووایو چې که ته دویم رکعت کې بیا پوره که خیر دی، نو دې مصروفه شو د دې لمانځه نه که نه؟ مصروفه شو، نو بیا دې حدیث څه مطلب شو؟ زما په دې خبره ورسېدې که نه؟ ها، بعض علما دا وایي، احناف علماء زنگ بده ملکی چی کم علماء دی ابو داوی وی دا سنت بده پا دغا ٹیم کی کئی چی کل جمع ولاده ولی وی زکر چی پیغمبر پا دی بانی دیر پا سختی سر امر کرده، خدا خبر خو سیدا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بده سنت نه پا سپر کی پری خودو نه پا حضر کی پری خودو. ویو حدیث کی دیس رازی چی رکعتا الفجر خیر من الدنیا وما فیها، دا دو رکعت د سحر د منځه دنیا او دنیا کې چې صحیح د هغې نه غوره دي، دا خو صحیح خبره. خو چا دا ویلي دي چې د یو خبرې د یو سنت منځه دومره تاکید راغلی دی نو د فرضو په مقابله کې یې کوه، دې خو دا مطلب خو نه شو کړی. هلته موږ سره بل حل شتي، حل دا دی که تا نه د سحر د سنت پاتې شو نو د دې د قضا د راوړو گنجایش شتي. اوس کې یو سړی دا وایي چې مذهب کې گنجایش نشتی، په کتاب کې نشتی، مولوی سمې دي ویلي، زه د هغوی خبره نه کوم، زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره کوم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې د صحابه کرامو نه دا گنجایش را نقل دی، یو سړی دی د سحر سنت ته پاتې شو، دی راغی جمع ولاړه ده، یا دی ودرېدو په سنتو باندې او جمع ودرېده او د لمونځ مات کو جمع کې شریک شو. اوس د ده سره دوه طریقې دي، د سحر د منځنه بعد دی قضا راوړی شي، او که نه نور راختو ته انتظار کوي چې نور راوخیږي د هغې نه بعد دی قضا راوړي. او د دې دواړو جواز په حدیثونو کې راغلی دی. حدیث ته ابو هریره رضی الله عنه امام ابن ماجه راوړی چې په هغې کې دا دی ان النبی صلی الله علیه وسلم نام عن رکعتی الفجر، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوو رکعتو نه اوږده پاتې شوی، فقضاهما بعدما طلعت الشمس، د نور در اختون بعد دی قضا راوړه. عبد الله بن عمر رضی الله عنهما نم نقل دی چې هغه وروسته قضا راوړې ده. نو که چانه سحر سنت پاتې شي، که څوک دا وایي چې دا پاتې شي نو بیا به څه کومه، وایي که پاتې شي نو وروسته قضا راوړی شي. قضا بیا که د سحر منځنه بعدې کې، فجر د منځنه بعد، او که نور راختون بعدې کې، دواړه جایز دي. والله اعلم، امید دی چې تاسو په دې مسله پوه شوي. دا ورور وایي چې زه قرآن قرأت نشم کولی، یعنی قرآن دسې مصحف کې نشم ویلی.
او زه دا غواړم چې اجر وګټم او د دغه خلکو سره مقابله وکم، کم خلک چې قرآن تلاوت کوي او یادوي او تلاوتونه کوي. که چېرته زه د قرآن د ریډو نه یا د انټرنیټ نه یا د کمپیوټر نه یا د موبایل نه یاد کم چې بایک یو عالم یا یو قاری تلاوت کوي او زه اورم او یادوم، نو ما ته به دغه اجر ملاویږي او که نه؟ الجواب، د دې نه مخکې چې دې مسئلې جواب ورکو، د دې رور دې همت ته او دې شوق ته او دې مقابلې ته موږ هم پسقي وو. یو سړی چې قرآن نشي ویلی، ویلی نه دی، او بیا پوه شو د قرآن په عظمت باندې چې دا خو یو عظیم کتاب دی او زه د اوسه پورې د دې نه ناخبره وم، او بیا کوشش شروع کړي او وایي چې زه مقابله کوم د هغه خلکو سره کومو چې یاد کړی دی او کمی چې یادوي او کمی چې تلاوتونه کوي، نو ماله به الله اجر راکړي او که نه، که چېرته زه دا په دې طریقې سره یاد کړم. او دې ته وایي د مؤمن همت. الله په قرآن کې وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، د دین په دې کارونو کې او د جنت لپاره مقابله کوونکي مقابلې کې الله وایي. او دغه شان قرآن کې زی په زی دا امر راغلی دی چې تادی وکړي د یو بل نه مخکې شي د دین په کارونو کې. د پیغمبرانو د صفت الله بیان کړی دی چې یسارعون فی الخیرات، دوی به په نیکانو کې تادی کوله. ډیر ملګري موږ داسې پیژنو په سره ځواني کې دي او د قرآن د آخرني یو څلور پنځه سورتونه ورته یادي، نور ولا خلاصه نه ورسي. او ډیر د افسوس خبره ده، ډیره د افسوس خبره. دا حدیث به تاسو ته یادي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي قیامت په ورځ به الله هغه کس ته وایي چاته چې قرآن یادي، اقرا ورق ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا. الله به ته وایي دا قرآن لوله په ښایسته طریقې سره، لوله څنګه چې په دنیا کې لوستو او د جنت په درجو کې خیجه اوچتېږه. ستا ځای هغه ځای سره دی کمځي کې چې به ته آخرنۍ آیت ختموي. معنه دا شو چې یو انسان ته په جنت کې دومره درجې ملاویږي څومره چې ده ته آیتونه یادي. وستا دا خوښه ده، الله اکبر، دا څومره بدبخته انسان دی چې ښه ته پته ده چې د جنت درجې ما ته ډېرې ملاویږي په ډېرو آیتونو یادولو سره، او بیا هم نه یادوي. اوس سوچو کوي دې ته ځه، لکه یو سړي ته وویلی شي که مزدوري دې ډېره وکړه پیسې ډېرې ملاویږي، شپه ورځ مزدوري کوو ډېرې ملاویږي، اوور ټایم لګوو مزدوري پیسې ډېرې ملاویږي، نو څومره زور ولګوي. او د دنیا هغه څومره خوندونه چې دي هغه ټول شاته ګزار کړي او زور یې لګولی چې ځکه پیسې ورته وي ډېرې ملاویږي. دلته مې کار پرېښو، هلته ځم ولې هلته پیسې ډېرې، هلته ځم ولې هلته پیسې ډېرې، او دا د مرګ پورې د دغه سوچ روان. چې یو سړی دې خبرې باندې خبرې شي چې د جنت درجې دا د یو انسان اوچتېږي څومره چې دته د قرآن آیتونه یادي، او بیا هم دې ټول عمر قل هو ته نښتی، او ټول عمر دې سورة الناس ته نښتی، ټول عمر دې قل اعوذ برب الفلق ته نښتی، زیات پکې د هغې تلاوت هم صحیح نشي کولی. دا ته حقیقت وایم، ګوره ډېر پکې د هغې تلاوت هم نشي کولی. دا قل هو الله احد و دا ټول عمر چې به مونږ کړه درته و راوځه، دا به تم ټول ګډوډ وي. حیران شم زه دې خلکو ته، او داسې ښکلی مطمئن ژوند تېرې، داسې مزیدار، داسې خاندي را خاندي، او داسې خوشحالی، هیڅ پروای نشتی، هیڅ پروای نشتی. دا اوس دې حکومتونو دا نوی نوی نظامونه راوستو او دنیا ټوله ټکنالوژي کې اوس روانه ده. په دې موبایلو کې دا پروګرامونه راووتو، د انسان د صحت پته پکې لګي چې بیمار دی که نه دی، کوم ځای کې اوسیږي کوم ځای کې نه اوسیږي، حکومتي اوراق ټول په کمپیوټر او په موبایلو جوړیږي هر څه. د دې لپاره خلکو چلونه زده کړو، هغه خلک چې هغه د سکول او د مدرسې په شام نه وي تلي، هغوی سره هم غټ موبایل دی او چلیږي او دا پروګرامونه زده کړي دي که نه دي؟ نه ازده کری دی، اولی ازده کرو دنیا پی ملاوی کی.
یو سړی ته دا پته چې قرآن زه څومره ډېر یاد کړم دومره به جنت کې مرتبې اوچتېږي او بیا مې یادوي. بیا هم دغه ویره الحمدلله مونځ خو کوو که نه، دغه مانځه څه مزه لري؟ ټول عمر قل والله احد وي او قل والله احد هم صحیح نه وي، او که صحیح وي ترجمې دلی نه درځي، او که ترجمې دلی درځي په وضاحت او په تفسیر یې نه یې پوه. په دې مانځه کې به خوند کم ځای راځي او په دې ژوند کې به خوند کم ځای راځي. یو سړی قرآن راولي دا خبر په شانې ګوري داسې او بیا بند کړي، بس زموږ خلک څه ته کړي دي؟ ښکلولو ته. د قرآن د ښکلولو سخت شوقین دي، او ښکلی غلاف ولا قیمتي جوړ کړه بس. یاره وایي چې د عرب ډېر بې ادبه دي. ولې بې ادبه دي؟ قرآن جی په المارۍ کې الټه پروت او قرآن دي. زه منم دا خبرې، ادب د قرآن په کار دي، خو د ټول نه لوی ادب د قرآن دا دی چې په دې باندې ځان پوه کړي او عمل پرې وکړي. عمل پې نه کې یا دی نه ځان پې پوه کې نه او ته ښکلی یې هیڅ معنی شو. قرآن خو الله ډېر پر نه رالېږلی چې صرف ښکلا وه، او قرآن خو الله ډېره نه رالېږلی زموږ خلک یې تعویزونو ټاکوان دي، تعویزونو ته جوړوه. په دې چې ټیم کې ورته قرآن رایاد شي، چې قرآن کې وایي شفا ده، صرف ورته دا ټکی یاد دی. قرآن کې څه دی؟ شفا ده. نو تعویز ته جوړ کړه او مېخې ته ور واچوه، او یا به د ګاډي ته پروت یو په دغه حال کې به دې د ښځې سره کوروالی هم کوي او سندرې هم اوري او بېحیایي به هم کوي او ګناهونه به هم کوي. قرآن دې سره پروت دی، جي شفا ده په کې. قرآن دې لپاره خو نه دی. بل ورځ یو کس ورکړي د پنجاب و، زموږ سره ملګری دی په یو مجموعه کې، او ښه تکړه عالم دی. هغه ورکړي چې زما نیکه چې هغه اوس ژوندی دی وایي هغه قرآن ختم کو. ملګري ورته وایي چې څومره عمر دی چې قرآن یې ختم کو؟ وایي درې نوي کاله عمر دی، 93. لږ لږ یادو لږ لږ یادو نن یې ختم کو. تا لس چلی ولې؟ سخ کارونه خو داسې کوي لس بلاکې دې په شا راغستي، دیوال ماتې غر نړې هر څه کولی شي، او چې تو قرآن آخرنۍ سپاره صرف یاده کړه. یاره بس وخت نه، بس وخت مشکلي ته به چې دی چې ته په یو غټه عهده باندې دی او په ټوله دنیا مسلې ته به په اوږو پرتې دي. داسې تشې بانې دي، څوک چې کوي هغه کوي. د 93 سال په عمر کې بوډا سړی قرآن یادوي، تا له څه چلی ته نشي یادولی. نو دا یو نصیحت راځو د رور دې مسلې له. الله وایي ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. دا قرآن الله وایي ما آسان کړی دی نصیحت ته پاره، څوک بوتې نصیحت واخلي؟ الله ګوره آسان کړی ده، خو چې څوک کوشش وکړي. دې رور ته موږ دا وایو چې ته کوشش کوي انشاءالله الله به تا ته آسان کړي. او دا درته هم وایم پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ صحیح بخاری او صحیح مسلم کې روایت ته والذی یتتعتع، والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیه. یو سړی چې قرآن وایي او ژبه یې نخلي، زموږ د دې بعضو دا مطلب دی چې ژبه دې نخلي نو قرآن بیا مراله. ژبه نخلي څه معنی ده؟ نه ورځي. وایي چې ژبه دې نخلي مه یې راله. ژبه زموږ وایي ژبه، بعض وایي ژبه پیړه شوې ده او درنه شوې ده، مه یې راله. نه، پیغمبر وایي قرآن وایه ایزده کوی او چې ژبه دې پکې نخلي، وهو علیه شاق، او دا تلاوت ورته ډېر ګراني. واوره، له اجران، دوه اجر الله ورکوي، اجر د دې تلاوت او اجر د دې سختي تیرولو. دته خو اجر ښه ډېر ملاوي. ایو سړی روان قرآن وایي هغه ته یو اجر ملاوي، ایو سړی قرآن وایي نخلي پکې او غریب یو یو آیت په مخه وایي او ودري یو د یو نه تپوس کوي او د بل نه تپوس کوي، دته دوه اجر ملاوي. ضرور ته موږ دا وایي چې الله به ډېر اجرونه درکوي انشاءالله. بله دی وایي چې زه د یو قاري تلاوت اورم موبایل کې یا په ټي وي یا انټرنیټ هر څه کې چې اوري، د دې نه یادومه که په هره طریقه دې قرآن یاد کړو،
نو الله بدل ما غشان اجر در کی کمو خلقو چی مصحف تا کتلی دو یاد کرده دی لکه دیوی مال قرآن کی نرائیسی مصحف تا چی گورم نیشم بے خود دیو قاری تلاوتا ورم بیویم الله بدل پورا اجر ورکی انشاءاللہ اگر که غور دادا غور طریقه دا قرآن دیا دولو دادا چی یو سلی استاز سرکینی دیکی سو فائده ها؟ تلفوز بسیار خودین اخوال ها؟ کی دیش؟ اخو دیدل وسو متعلم دی استاز سرچی ناسین استاز تا تستا دا غلطی نشاندهی کئی تا دا ٹیپ نیاده یا دا انٹرنیٹ نیاده نو تا پخپلا غلطی نپوئی گی او استاز دا غلطی نشاندهی سرده کئی بل دا علم و استاز سرچی سرده ناسی دا غن سرده اخلاقی زده کئی طور طریقی زده کئی علم گره صرف دا علم خبری گره درس نده دا علم کڑوڑا دم گره درس ده دا علم چی کینی پاسی علم چی خبری که علم چی بکم طریقه درس که نصیت که دم درس ده نو سره دا علم نده طریقه ازده که نو دا غوره طریقه دا چی سره دا دوان راجمه که استاز سره کینی دا غنه قرآن وی و سره دا نور و قاریانو تلاوته وری اغمی آده دا کوری طریقه دا حکت سر تا تا استاز ملاو نشی او دا طریقه تا سانه نشی او پدق طریقه یاده چی دا یو قاری تلاوته وری دا غنه یاده نو ملا بولا اجر ورکی اللہ جو دے رور رہ توفیق ورکی دے رو سوال کردے دے چی یو چارہ تا حدیث را لے گلے دے چی دا بس صحیح یو کنا اگا حدیث دیسی دے چی پا آنگا ڈوڑے کی برکتی چی دا گین مخ کی او دسو شی او دا گین ورس تا او دسو شی دیس حدیث تی الجواب یو حدیث امام ابو داود روڑا دے امام ترمیزی روڑا دے امام احمد روڑا دے امام ابن ابی شیب روڑا دے امام طیلسی روڑا دے امام حاکم روڑا دے فاغی کی دا دی چھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی برکت الطعام الودوء قبله دا طعام خوراک برکت تا دی چھے لگین مخ کے او دسوش چار دام والودوء بعده او چاردام دا غین بادوش دا حدیثی سمر محدیثین روڑے پا دی که مین راوی دے قیس بن الربیع ابو محمد الكوفی او دے پخپل رشتین سڑیو دا راوی چی دے قیس بن الربیع دا پخپل رشتین راوی دے مشکل دا دے دا دے یو زویو اگر زوی دے پلار نروایت را نقل کول نو دیسی دا حدیثون با بکی بینول چی اب دا زان نجوڑوول زین نو بکی وردن نکوی وی زمان پلار داوی لی جی نو زکا علماء بیاد دی قیس ابن ربیع چی کم روایت کی رایشی دا روایت پر خود دی زکا جی کی دیشی دار دی زوی دزان نا دزان نا دی پنوم جوڑ کردی وگور علماء سنبا دی دین حفاظت کی دا اللہ پا توفیق سر زکا زبار بار تاستو ایم دی دین دی حفاظت پر اللہ سڑی پیدا کردی دی تاستو دی نسخ خبری تاستو اخبر دنیا کی مصروف ہے لگا دیر بندگیو مزیدیو جی دا حدیث سیدیو که دا ضعیف تا دا شی پاسانا تا پوسو که اللہ دیل سڑی پیدا کری دی دا سید در اوباسی دی سید حدیثون نا ضعیف لگا دا اوڑون چیو اختر اوباسی نو زکا دا دی راوی دلست دا روایت چلی دا کمزور ہے دی خواہ بلا مسئلہ یاد کئی دی حدیث کی ودو تکی را گلے دی چاردام دلتا دا چاردام نموراد آغا چاردام نده کمچی منزل کی جکیچ دا یو علمم دا مسئلہ نده بیان کری دلتا دا چاردام نسا مراد دا لسون انزل دی نمانه بیدی سیشی چی دا روٹی نمخ که لسون انزا او دا روٹی نم بعد لسون انزا پا دی کی با برکتی بعضو اهل علم دا خبر مستحب گرنه لی دا خسی خبر دا دا راجح قول دا دی چی دا لسون دا روٹی نمخ کی انزل دا دا تحارت دا پاری دا پاکواری دا پاری دا عبادت نده دا زمان پا دی خلقو کم دا خبر مشورشوی دا خصوصا دا کم رونه چی
په تبلیغ کې او په ګشتونو کې ګرځي، هغوی دا خبره ډېره مشهوره کړې ده، وایي چې روټۍ ته کښېني لاسونه به وینځي. دا د روټۍ یو ادب دی. دا خبره صحیح ده که نه صحیح؟ که داسې دي وایي چې او داسې به کښې، نو بیا خو دا عبادت شو. یعنې لازم ده چې د روټۍ نه مخکې به لاسونه وینځي. او مسله داسې ده راجح قول مطابق چې د روټۍ نه مخکې لاس وینځل دا د طهارت سره تعلق ساتي. که لاسونه دې پاکي مینځه، که لاسونه دې پاک نه وي وینځه. خو په چا دا خبره الزامي کومه چې د روټۍ نه مخکې به لازم لاسونه وینځي؟ دا خبره کمزوري ده. مسله دا ده د روټۍ د خوراک نه مخکې لاسونه وینځل د هغه چا دپاره پکار دي لاس پاک نه وي. دغه شان د روټۍ نه بعد یو سړی لاس سالم پې لګېدلی دی، نور څه خوراک پې لګېدلی، وینځم وینځم. خو په چا دا لازمول نه دي پکار دي، دا لازم دي. یو سړی لاس وینځلی دي صفا دي، نه وینځي روټۍ خوري، څه حرج پکې نشته. دا یو روز سوال کړی دی چې بس خلک چې کله چاردامو کې موږ لیدلي دي وایي او دس نه بعد وایي لا اله الا الله، د هغې سره ګوته اوچتوي. نو دا طریقه شتي که نه د تشهد دا ګوته ورسره اوچتوي؟ په صحیح حدیثونو کې بلکې په حدیثونو کې دا مسله نه راغلې چې یو سړی د اودس نه فارغه شي او دی بیا ګوته اوچته کړي، دا نه راغلې. او اصل په عبادتو کې توقیف دی. یعنی عبادت هغه عبادت به کوي چې هغه ثابت وي شریعت کې، د ځان عبادتونه به نه راوباسي. بل دا چې لا اله الا الله ذکر هم دلته نه راغلی، بلکه حدیث کی دی سر دی بسی مسلم کی دا حدیث تے اشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ و اشهد ان محمد عبده و رسوله. بعض روایتون کہ اللہم اجعلنی من التوابین و اجعلنی من المتطہرین، بس او دا دی سر گتو چتول دا حدیث کی نیدی را دلی. واللہ اعلم. خدا ورو سوال کردے چے پا اودس پسی اودس کول، چاردام تازه کول کل مستحبی؟ لکه اودس تازه کول کل مستحبی؟ تازه کول چی کل ویلی شی مانده چی اودس روغ ده و بیه کئی، و ده کم تیم که مستحب دی؟ الجواب سنت طریقه داده. سنت چی کل سنت ویلی شی مانده ده چی لازم ندی. سنت طریقه داده چی پا چاردام پسی پا اودس پسی اودس تازه کلیش. جمهور علماء دا قول دی او پا دی بانی دیر دلائل دی. لکه امام بخاری و روایت روی انس بن مالک رضی اللہ عنہ ناغوی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتوضو عند کل صلاح. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ہر منظر پارا چاردام کو. یہ روایت کی دیس رضی امام ترمیزی روی طاہرن او غیر طاہر، کہ او دس بے ہو او کنبو، ہر منظر پارا بے او دس کو. وہ سوال داری چی دا او دس کل تازہ کول پکار دی؟ دا دی رو سوال دی. نو راجح قول پا دی که داده امام نووی رحمه اللہ ذکر کرده او دا مسئلہ با دیو ملگیر اول پی روری چی کل یو انسان چاردامو کی او دسو کی او دی پا دی باندی منزو کی پا دی او دس باندی منزو کی نووس مستحب داری چی دی بل منزل چاردام تازه کی او دس تازه کی. مثال دی سوالا لکه یو سړی دی د ماسپخین د منځه دپاره اودس وکړو او ماسپخین منځ وکړو، مازدیګر د منځه وخت راغی او دی په اودس دی اوداسه کې دی، دی خو په دغې باندې مونځ کولی شي. خو دی وایي زه د اودس تازه کوم، نو مستحب دی چې تازه کړي. ولې؟ دا خو صحیح ده. ما اوس خبره ذکر کړه. آواز دینی را دیسوک لگیه دلتا نا اگو صحیح شو خو آیا چو چاردام دیکھڑا بھائی بسی بیا چاردام کوا بیا کوا بیا کوا پا مخا کوا انگ مسئلہ دا بینولا چی کل چاردام تازه کول پکار دی، کل مستحب دی چی تاو دس بیا تازه کی تا سو دی چی مونس پیو کی تا مسئلہ اس ما بیانا نکڑا دا سودی زبا گوری دا نشست بن کم بیا گوری که دیسی دا گئی زکی زیزان دو رستڑے کم زیر دی مسئلی جواب دیسیم در کولیشم کی گئی و نکی
په دې یو نشیس کې زه به توفیق الله د 50 سوالونو جواب مدرکم کیږي نه کیږي نه کیږي آوشتي نشتی کمزور ہے صحیح ده کیږي نه کیږي او خبره ختمه دومره تفصیل زه ولیکم ځان دومره ستړی کوم او دومره یو خبره اوږده کوم چې پوه شي پې مستحب طریقه دا ده چې اودس تازه کړی شي خو اودس به کله تازه کړي دا سوال دی ته بهد خو م پوه شي چې مستحب دی خو کله چې په دې اودس باندې مونځ وشي یو سړی د ماسپخین منځه دپاره اودس وکړو او ماسپخین مونځ یې وکړو مازدیګر د منځه وخت راغی د ده دپاره اوس اودس تازه کول مشروع او مستحب دی ولې مونځ یې پې کړی ښه یو سړی دی د مازدیګر د منځه د وخت داخلېدو نه مخکې اودس وکړو یعنی 2 بجې اودس وکړو په درې نیمه باندې د مازدیګر اذان وشو دی به هم اوس اودس تازه کوي د ده دپاره اودس تازه کول نه دي مشروع ولې مونځ یې پې نه دی کړی دا مسله به ډېر ملګري اول پېره وړي که نه کنه تاسو ټول مفتیان یې یاد ده دا د علم د مجالسو برکت دی او دلته موږ سره په دې مجالسو کې ګورئ دنیا نه تقسیمیږي مال ډالر ریال روپۍ مزدوریانې او منصبونه دلته علم تقسیمیږي بتوفیق الله هغه علم چې د هغې د لاسه به د الله په دنیا کې موچت کړي او په آخرت کې به دې موچت کړي دا یو روز سوال کړی دی چې د قرآن تلاوت چې کله سړی ختم کړي په دې پسې د صدق الله العظیم ویل څنګه دي دا بدعت دی که نه ځکه چې بعض خلک وایي دا بدعت دی او که بدعت وي نو دا عمل کله شروع شوی دی الجواب د دې سوالونو موږ نه یو څو پیری شوی دی د ډېرو خلکو دا عادت دی بلکې مشهور قاریان دي او هغوی چې کله قرآن ختم کړي تلاوت ختم کړي به وایي صدق الله العظیم صدق الله العظیم معنی دا چې رښتیا ووایي الله هغه الله چې لوی الله دی خو دا کار مشروع نه دی او دا په بدعت کې راځي ولې ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار نه دی کړی صحابه کرامو نه دی کړی د تابعینو په دور کې نو دا په وروسته زمانه کې دا کار راغلی دی او بعضو قاریانو ویلي دی وایي دا ښه کار دی صرف دقې دلیل دی چې دا کار څه دی ښه کار دی د یو چا په وینا د یو امتي په وینا یو کار خو نه روا کېږي چې هغه ووایي چې دا څه دی ښه کار دی اوس زه دا وایم چې ښه کار دا دی چې د منځه نه باید دا ذکر لازم دومره پیری وایي یو نوی ذکر ووایي نو دا خو نشي مشروع کړی چې ما ووایي چې ښه کار دی وایي الله قرآن کې وایي چې قل صدق الله ته ووایه چې الله رښتیا ویلي نو دا خو صحیح ده چې قرآن کې دا شتي خو آیا د آیت د دې دپاره دی خو بله مسله هلته روانه ده خو د تورات مسله روانه ده د یهودو سره خبره روانه ده آیت منځ کې دا خبره راغلی ده چې قل صدق الله ته ووایه چې الله رښتیا ویلي خو دې دپاره نه دي چې قرآن ختم شي تلاوت ختم کړي بیا ووایه قل صدق الله لکه څنګه چې الله وایي فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم کله چې قرآن تلاوت شروع کوي نو څه وایي اعوذ بالله ولک وای نو بیا به دقې شان ویلی وای چې کله د قرآن تلاوت ختم شي نو بیا څه وایي بیا صدق الله العظیم وایي خو دې شي ولې نه وي او که چېرته د آیت مطلب دا وی نو په دې به اولنی کس چا به پرې عمل کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به عمل کړی و پې نه دی کړی صحابه کرامو نه دی کړی تابعینو نه دی کړی نو دا کار په دین کې نوی راننوتی کار دی تلاوت چې دې ختم کړو نو څه به کې بس بس یو سړی به وایي دا څنګه نو قرآن تلاوت ختم شو تا قرآن بند کړو نو څه نور څه کې يسرى لي قاعدة سورة ختمكو من الجنة والناس قرآن بل كي قلت دا مسألة تم ذكر كمو دا قرآن خكول أول سيدا چه دا يسرى تعظيم پنيت كي گنان گاري گنا خدا قرآن سلف ونو نئي ثابت كي يسرى چه دا کلنا کل کلنا کل خكول كي ها اس خبرنا کلنا کل خدا دين عدد جوڑول
او سلوك زي التعظيم او زي ادب زي منجا ادبك ولي الصحابه الكرام ولي سلف الصالحين ودي ده قران ادب نكوس خو سوق سوالو كي تي پیغمبر په دور کې پیغمبر قران خو کول کړي کنه سي جواب ور کی سي دلیل به جنې ده خپل نه ها بارك الله فيك قران راجه مشه نو یو تلک نو څنګه خپل کړي اخو روسته به ابو بکر صدیق په زمانه کې راجم شو د عثمان رضی الله په دور کې به وسو مصحفونه هم یو سو هغه ولیکلی شو هغه بیا لکه مدینه کې و مکه کې و عراق کې و او داسې خواره شو هم یو یو دانه دا خو بیا وروسته په امت کې دا مصحفونه ډېر شوي دي نسخې دي به جوړې شو پوه شوی بي کنه نو چې هغه دور کې راجم شوی نه نو ښکل شوی څنګه دی مطلب دی چې دا کار څه دی نوی دی که زور دی نوی دی نوی دی هر آگه کار نوی دی چی پیغمبر نی کرده صحابه کرام نی کرده سلف صالحی نی کرده او سڑه بود چی دنن نه پینزه سو کال محکم خلکو خکول کرده نوی دی که زور دی ولی نوی دی زکر چی دی پیغمبر سلسل پا دور کلو دامی تا فایده ذکر کرده قرآن دی ختم کو که ده ها دا خبر یاده که دا عقیده خو بسته لازمی چی صدق الله الله سوی رشته دا خو بده مسلمان عقیده دیو مسلمان چی زره برابر شک دا الله پا کلام کرا گئے دید اسلام نخارج شو ریا دا عقیده خو بدی و بخول دا تک ویل نه سابه خواب بلا فائده را تجی کرکم دا میو فائده مخیتا کچر تیو سڑه یو حادثه کی دیسی ہوئی لکه واقعی را پیخ شو دیوی صدق الله الله رشته ہوئی الله رشته ویلی دی صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر رشته ویلی دم جایز دی زبی دیو دلیل پیش کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر خطبہ کولا او حسن و حسین رضی اللہ عنہما دا کورنا رووتو مور سنبال کردی ورا روانو ما شمانان دوانا ورا روانو کلب ولیدو پاسیدو ولیدو پاسیدو سلی پا دیسی ما شمانان دیر مین رازی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ممبر نرا کشو او دا دوان رو چت کروزان سرے رو آغستو دیوی صدق اللہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ اللہ رشتے ویلی دی چستا سو دا بچی او دا مال دا فتنہ دا امتحان دی نو دیسی تنگ بھی کسر دیوی چی اللہ رشتے ویلی دی صدق اللہ نو دی کسی حرج نشتی خود قرآن دا تلاوتنا بعد دا ویل او پا دید اغسر چی بیدا جی ثابت تی نو دا دا خبر کم زوری دا خواد دا رو سوال کرده دی چی ما دا بازو صوفیانو سر باس کو چی دا پیغمبر وسیله کول او دیسی سوال کول چی اللہ دا پیغمبر دا مخمی او بخو دا غدا مخدارا که دا نیشتی نو یا غوی را تیو دلیل پیش کو دلیل وی دا پیش کو چی عیشه رضی اللہ عنہ روایت تیوی پاگی که دا دی چی دا عیشه رضی اللہ عنہ کور کلیچ بگی پیغمبر صلی نو ایداغی دا کور پا چت کی و کڑکی کولاو کڑی شو چی دا اسمان خکاری پکی نو باران برا وری گی دکی چلتا با دا پیغمبر قبر خکاری اسمان تا نو اللہ بسر وری باران نو با دی مسئلہ می پوکا الجواب دا روایت امام دارمی را وڑای دا اثر او پا دی اثر کی دیسی دی چی مدینه کی و پیر قحط را گا باران نوری دا نو خلق پا عیش رضی اللہ عنہ پس چی باران نوری ناغوی اگی وطوی وی انظرو قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی قبر تو رہی او پا دی لپاس بلکل پا دی چت کیو سریو کی حتی لا یکون بینه و بین السمای سقف چی دی قبر او دا اسمان پا منز کی چت نئی ففعلو اگوی دا کاروکو وی فمطرنا دم رتیز بارانو شو چی عرصش نشو و قبر کتون اللہ رو رو دا اثر امام دارمی رو رو سندن کم زوره شیخ البانی رحمه اللہ کتاب دا توسل پاگی کی اگر دا دی دری وجی زکر کڑی جی دا روایت کم زوره دی نو روایت خوصه شو کم زوره شو شیخ الاسلام تیمی رحمه اللہ ناشنا خبر کڑی دا اگر دا وی سندن خود دا روایت کم زوره دی
او بل وی دی که دروغ واضح دی سنگ واضح دی وی دا عیش رضی اللہ عنہ پا دور کی دا کوٹا بلکل دا قشان و سنگ چی دا پیغمبر پا زمانہ کی وا خانو دا پیغمبر پا زمانہ کی کوٹا سنگ وا چت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کوٹو دا سنگ جوڑ شے دا کجرو دا سانگونا دا کجرو دا ونی چی دا دی دا سانگی دا دین و پا آغا وقت کی چتو نے جوڑی دو خا نو بازی کی پا کمر بانی چتو او بازی کی ناو دے خبر دا وکی دے خا اہل باطل چی کلم دلیل پیش کی دے بکی بخپل پساوی دے تصوف والا تا داوایا چی دا پیغمبر پا زمانہ کی دا اگر کوٹی سنگوی اگر چت جوڑ شیو دا کجرو دا ونو دا دے سانگونا او دا دے پانونا باز زین پکی پٹو باز زین بیام خکارو اسڑا بوچی پا دیس دلیل لے چی باز زین پکی خکارو دا پکی تازان نوی نا پس صحیحینو کی حدیث تا عیش رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با مازیگر منزل ہوئے تو او نور با زمان با کوٹا کی لگے دو نور دا کم زین لگی بند کوٹا کی نور لگی نہیں لگی مانا چی برا زیسے دے خکار دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی دا کوٹے حال امدق دا کوٹے حال لے دا عیش رضی اللہ عنہ پا زمانے کی او دلتا یہ مسئلہ خدا رہے جس سے زورت دے جسرے بگی کے کوٹے کی خواستیم باز زین اسے دی کہہ رہے دی دوے میں خبر دا دا چی دا عیش رضی اللہ عنہ دا کوٹا پا دق حال باندے وا تاریخ کتابونا ٹول لولا ٹول دا خبر ذکر کردی دا کوٹا پا دق حال وا تردی چکل ولید ابن عبد الملک امیر شو او دا غی مارتو نو آغا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی جماعت کی چکل دا زیادتو کو او پاک کا زمانے کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کوٹا پا جماعت کی بیانا نواتا یا دا عیشی رضی اللہ عنہ دا کوٹا نو آغا دا عیشی رضی اللہ عنہ دا دی کوٹین دن دن دیوالو نے چاپی رکڑی تھی الولید ابن عبد الملک دا عیشی رضی اللہ عنہ دا کوٹین پا کم کوٹا کی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاختے او ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ دا غین دنگ دنگ دیوالو نے تاو کرو خسم دنگ دیوالو نے تاو کرو او برے چی پی کل چت واچو نو پاگا چت کی یو کڑکی برا پری خودا دا اولی پری خودا وی کچر تا سزورت راشی دا سپائی نو چی پا دی طرف ہوتا خلق کزی گی دا باہر نیو تا دروازہ ندھا کڑی اس کے سو کوئی چی گورا چت کی سورے او کڑکی ہوا نو دا کڑکی دا چاپ دور کرا گلی دا دا ورید ابن عبد الملک او دوی چی عیش رضی اللہ عنہ دا کار کڑے پاگر زمانے کی دا شہر نو شیخ الاسلام تیمی ہوئی دا دین خوازی حکاری چی دا حدیث کمزور دے او دا خبر دروغ دا خواہ بل خبر بتا ذکر کم زی صحیح چو دا حدیث لکسات لبے او منو چی سدے صحیح دے دا روایت لکسات لبے او منو چی صحیح دے خب دی روایت کی یوزی کی دیسی را گلی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ کڑے چی اے اللہ دا پیغمبر پا وسیلہ باران رو رے نا حدیث کی قصیب دا دی روایت کی چی دا پیغمبر قبر اخکار رکو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار یو عزت شو دا اللہ دا طرف ناو کرامت شو چی دا قبر اسمان تخکار شو باران رو رے پا دی کی دا توسل مسئلہ کم زکی دا شتی بگی کچھر تا دا روایت صحیح مشی دیکھے توصول مسئلہ شتی بلکہ بدی کی بدوی بانی رد دے اور شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ وہی اگر دا قائدہ ذکر کردے وہی کل چم باطل پرس دلیل پیش کی پدی دلیل کی سوچو کہ بدو بانی رد دی بدی کی بدو بانی سنگ رد دے گورا دا خلق رلو پائش رضی اللہ عنہ پس چی باران نوری گی کچر تا پیغمبر وسیلہ کول جائز ہوئے خواہوی با پخپلو کوٹو او کمرو کے او جماعتونی کی بیدی سویلو جی اللہ دا پیغمبر دا مخباران رو رو سم خیال زمان دی خبروانی پوئی گئی کنا نو پا دی روایت کی الٹا پا دوی بانی رد دے دا کار نو رو ناغوی دا کار ندے کرے انور خو منگ بنیادی خبر داو کرے چی دا روایت سدے کم زوری دی واللہ اعلم دا ورو سوال کرے دے چیز الحمدللہ خم واحد یم دا قیدمی دا چی علم الغیب خاص دا اللہ سر دے او دا دی طرف تا دعوتم و سرکوم دا کلنی چی میں توحید دا قید پی جندلی دا خوی یو کس
راته دلیل بیان کړی د وګړه ګیر کړی مې ځکه ګوره موږ بار بار وایو څه وکړي علم زده کړي دا وخت نه مخکې چې مولای شي دا بعض ځان له ښکلی رومیال را پیدا کړي او بس به دې دوه درې درسو کې ناسي او د توحید د عقیده ورته نصیب شي بس دی اوس ځان به شیخ الاسلام ابن تیمیه باندې نه ورکوي. ابن حجر ذهبي امام احمد بن حنبل لا لا چې کوم چې ګوته دی د علماو دا ویلي منګوي هغه لوی امام پرېښودی نو تله دی د خبره کې بدقې وټکې یاد کړی دی بې ادبه علم چې دیني زده کړی هیڅ هم نشي کولی. او ته به په هغه جنګ کې په هغه میدان کې جنگ څه وګټي چې تو تور کوي شی او اسلحه در سره نشته هسې تش په میدان کې ولاړې زه جنګ کو سړي سره ټوپکې کلاشن کوپی بمانی نور څه مزایلي څه شی راوړی جنګ وکړي که نه نو ته تش ولاړې او جنګونه کې او به زر یو چې کله پسو شي بیا مولیان نه تپوسونه شروع کړي. دلته یو کس یو پیر ځان ګرم ګرم کو مناظره چا سره ښودی ما ته ټلیفون وکړ ما ویل زه دا قیسې پیدا دې قیسو نشتی او دا زیدیان او عنادیان دي او بل بس دعوت په کار دی قرآن او حدیث طرف ته یو سړی چې په دې نیت راشي چې منم به نه د پوه کول ناممکن دي ځکه چې د کور نه په دې نیت راغلی دی چې منم به نه نه خیر هغو ځان ګرم ګرم کو ولاړو مناظرې هلته هغه مولوي صاحب دوی مولوي صاحب ته دلیل بیان کړی دی چې په موطا د امام مالک کې دا روایت راغلی نو هغه مولوي صاحب اوس د روایت جواب خو نشي کولی په مناظرې کې چالاکي اکثر دقې چلیږي چې یو سړی چالاکي دې تک دې تکړی خبرې ډېرې کوي د خبرو مشین دې تکړی ښه تکړه سړی به خو مناظره کې به خبرې نشي کولی نو عوام ووي دی په باطله دی عوام ورسره دا تله ده وي وګوره هغه څومره تیز لیږي او د خولې نه یې پشم هم روان په حق او کنه ځکه خو دومره تیز لیږي او بل وي غلی ناست و په باطله وکړه دې ته نه ګوري دلیل چا سره دی تر مولوي صاحب د دې دلیل د دې جواب نه ځان بچ کوو نو دوی ته وایي چې د دې موطا څه معنی ده تاسو وایي چې په موطا د امام مالک کې دا خبر راغلی ده نو امام مالک دې خپل کتاب له د موطا نوم ولې یخو دی یې څه معنی دا اوس چالاک دی یعنې بل طرف ته خبر راړي تاسو چې ځان ته مولیان وایي او دا مولیان نه دي خو ما راته وایي کن چې هغه بعض کسان هغه چې په ټانګه کې صرف مخکې کینی بس نور د دې نه خبر چې ټانګه چېرته روانه ده سو پی سي لي سو نه دي خو اولنې سیټي خوښ دی دو مناظره یې ښودلې یوې مناظره ده بیا یو کس پکې پاسېدلی دی ما ته بیا ټلیفون وکړو پټ دننه څه کمره کې حکم ځي کې و د هغه ځینې ما ته پټ ټلیفون وکړو شیر صاحب موطا څه معنا ده ما موطا خو په عربي کې هغه لارې ته وایي چې په هغې باندې خلک ډېر لاړ شي قدمونه به ډېر کېښودی شي نو هغې ته موطا وایي بیا ما سره وروسته میلاو شو ما څه وکړي څه وکړي یو سړی وي دقې وټکې رانیولې چې موطا څه ته موطا څه ته ښه نو چې تا ته پته ده ته د دې لایق نه یې نو څه له دا خبرې کې ته نه یې خبر د دې قیسو نه نو څه له ته په داسې مجلس کې کېنې نو ځان سره علم اصلحې نه مراد دي ځکه علم دی ځان سره علم ډېر که اوس ضرور موحد دی خو دلیل راته پیش کړی دی ګیر کړی یم دلیل به هېڅ دلیل نه باطل پرو سره به څه دلیل خو مسله د کې دی چې دې غریب سره علم علم نشتی دلیل څه ذکر کړی دی وی دلیل دا ذکر کړی دی وی دې سوي چې په بخاری کې یو روایت دی او پای کې پیغمبر صاحب کرامو ته ویلي دي چې ګوره په منځ کې ستاسو خشوع ستاسو رکوع ستاسو سجدی د زمانه پټی نه دي زه ګوره تاسو اینما د شانه نو ګورو د پیغمبر سره دی د غیب علم شته کې نشته به دا غریب دلته راګر کړی د سره خو مخکې څه نشي جواب وکړي ځکه علم رڼا ده علم رڼا ده علم چې د سره یې که نه خبره به د ټوله صحیح واضحه وي الجواب
د مسلمانانو د عقیده ده چې علم الغیب د خاص چا سره دی؟ الله سره دی. قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. ځمکه او اسمانونو کې چې څوک هم دي هیچ چا سره غیب نشي سوی د الله. د الله وی. ها الله داسې کوي چې کله په دې غیبو کې بعضې خبرې چاته وښایي، لکه الله وی الا من ارتضى من رسول. عالم الغيب الله پوه دی په غیبو باندې، فلا يظهر على غيب احد، په دې غیبو هغه څوک نه پوه کوي، الا من ارتضى من رسول، بعض هغه خلک چې الله یې غوره کړي د پیغمبرۍ دپاره، هغوی ته الله بیا د غیبو خبرې بیان کړي وحي. لکه اوس پیغمبر ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته دا ویلي چې قیامت پر ورځ به دا کېږي، دا به کېږي، دا به کېږي، دا د غیبو خبرې وي که نه وي؟ پیغمبر ته چا وي؟ الله وي. ته خو پخپله معلومي نه وي. دیزې کې خبره ټوله واپس شوه چا ته؟ الله ته. او پیغمبر ته مصیب دومره پته ده څومره چې الله ویلي دي. فقط پیغمبر سرم علم الغیب نشتی. واضح دلیل سورة الانعام کی قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب. اے پیغمبر دی خلقو تو ہے چې زګور تاسو دا نیم چې ما سره د الله خزانی دی، زه په غیب پوهیږم، زګور په غیب نه پوهیږم. اوس راځو دې رور دې مسلې وی حدیث پیش کړی، او دا حدیث دی په صحیح بخاری سے مسلم کې، دا حدیث ته ابو هريره رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فوالله ما يخفى علي خشوع فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا ركوعكم اني لاراكم من وراء ظهري. ستاسو خشوع ستاسو ركوع ستاسو مونځ ګوره ما نه پټ نه دی، زه تاسو د شان وینم، د ملا طرف نه وینم. علماو د دې حدیث په شرح کې لیکلي دي وایي معنی دا ده چې الله سبحانه وتعالی پیغمبر له ادراک ورکو، طاقت یې ورکو، نو هغه د سټ د طرف نه ده صحابه کرام لیدل، او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزه ده، او دغه په خصایصو کې ده. دې کې اشکال څه دی؟ دې کې څه اشکال دی چې څوک وایي چې یاره پیغمبر سره علم الغیب دی؟ نو وګورو هغه به صحابه کرامو نه خبرېدو، بلکې دا خو د علم الغیب مسله نه ده. څنګه د علم الغیب مسله ده؟ معجزه خو ده، خو ده د علم الغیب خبره نه ده، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو دې څه نه دی ویلي چې اني اعلم ما غاب عن بصري، زه چې په سترګو څه نه وینم هغه هم ماته معلوم دي، دا به د غیب وي. خو هغه وایي چې زه تاسو اینما د شانه، معنی دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه څه ویني چې هغه موجود دی، مشهود دی، لیده کیږي، دا خو د غیبو خبره نه شوه. تاسو به د خبره رسېږي که نه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شانه څوک ویني؟ څوک ویني؟ صحابه کرام ویني. صحابه کرام دغه ټیم کې موجود دي که غایب دي؟ او دغه خر څه ښکاري دي، مونځ کوي، رکوع کوي، سجده لږ ښکاره ده، دا خو د غیبو مسله نه ده. دې ځای کې کوم ځای کې ثابتېږي دې ځای نه چې پیغمبر سره علم الغیب دی؟ دا خو د پیغمبر معجزه ده، دغه په خصایصو کې دي چې الله هغه له دا طاقت ورکړی دی. په دې کې څه تعجب نشته، او که په دې کې څوک تعجب کوي چې دا څنګه، نو بیا خو د پیغمبرانو دې ټولو معجزاتو ته به وایي چې دا څنګه به دا طاقت الله پیغمبر له ورکړ، او داسې د علم الغیب خبره نه چې پټه پناه ده. خو صرف دومره ده چې یو سړی په دې سترګو لیده کوي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په مانځه په دوران کې، دا مسله صرف د مانځه په دوران کې ده، ګورئ دا مسله صرف د مانځه په دوران کې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مانځه په دوران کې د شا د طرف نه، د ملا د طرف نه صحابه کرام لیدو، دا طاقت ول الله ورکړ. نو چا چې دا دلیل ذکر کړی دی، دا دلیل کمزور ذکر کړی، والله اعلم. دا وروسته سوال کړی دی چې کله زه د فرض منځنه فارغ شم، او د منځنه بعد د اذکار چې دي دا په لاره ووایم یا په کور کې ووایم، نو دا طریقه به صحیح یو که نه؟ الجواب سنت طریقه دا ده چې منځه پسې چې کوم اذکار دي فرض منځه پسې، دا به متصل په دې منځه پسې وي، او په دې کې چې ډېر فصل رانه شي په منځ کې ډېر وخت به پکې نه راځي، متصل په دې منځه پسې به وي. ها یو سړی دی مونځ یو وکړو او ووت، او په لاره باندې دا ذکر وایي،
نو په منځ په شي وای کنه وای ها په منځ په شي وای یا کور ته لاړ وی وی په منځ په شي وای بازی په جمعات کې وی باز په لاره وای هم صحیح ده دا ټول جایز دي ها خو په جمعات کې ویل غوره دي په جمعات کې ویل غوره دي او که سړی په لاره وای کور کې هم جایز دي خو دا په منځ په شي متصل ویل پکار دي چې ډیر وخت پکې رانی شي لکه حدیث کې دا راځي تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة تسبح سبحان الله ويا الحمد لله بوي الله أكبر بوي دريدير شبيري دريدير شبيري دريدير شبيري دبر كل صلاة هر منزب بسي نو دير وقت بكي نراولي خا كتشت دير وقت بكي راغي فاصل بكي طويل راغي منزكي لوي فاصل رالا نو بيدت آغا سواب نميلوي كم سواب چلي دي ذكر دپارا خاص راغلی دی ها خو بیا هم پرېښودې نه دي په کار نو یو سړی وایي چې بیا څه فایده ده چې هغه ثواب پرې نه میلاویږي نو بیا څه فایده ده فایده یې دا ده چې مطلق ذکر شو عام ذکر شو د الله نو د عام ذکر ثواب خو به ته میلاو شي که نه ورسېدی که نه دا یو ورو سوال کړی دی چې زموږ د خاندان چې کومه مقبره ده په هغه ځی باندې حکومت روډ راوستو نو اوس حکومت دا وایي چې موږ به دا قبرونه دا کوم چې په دې لارې کې راځي دا به موږ دې ځینې لرې کوو او د هغې په ځای موږ له بله مقبره راکړه نو په دغه مقبره کې زما نیا نیکه او پلار او ترونه او دا ټول پکې دي نو دوه سوالونه دي اولنی سوال د دوی د دې ځینه د دې قبرونو نه راویسته او نور زینو ته وړل دا جایز دی او که نه او دویمه ده چې که بالپره جایز وي نو په دوی باندې به بیا جنازه کوو چې کله یې خښو الجواب د قبر نه مړی راویسته او بل ځای ته وړه بل قبر ته وړه د حاجت دپاره جایز دی حاجت مونږ وایي لکه اوس یو سړی دا وایي چې زه د خپل پلار د دې ځای نه راوباسمه او الته کوم ځای کې چې زما نیکه خښ دی هلته یې خښومه څه مخیل حاجت نه شو مطلب نه یې روه یا بعض پکې قصې شروع کړي د دې انسانانو عجیبه طبیعت دی چې مړ شو بیا به ورته دروند شي پلار غریب له به دوایانې نه دي د دوایانو پیسې ور نه ورکوي چې مړ شي په دې قبر پورې بوله نښتی او کله به پرې روښام لګي او کله به نومونه لیکي او کله به ګلونه اچي او کله به میخې لالي او کله به بیا ورته داسې دروند شي خو په دغې کې هم اکثر موږ د چا په نیت دغه نه کوو خو اکثر دی چې په دې کې هم شوبازي چې خلک وایي چې په پلار څه په پلار ډېر مهینو وایي ګوره قبر یې وله سم بلډینګ ته وکوي ها چې حاجت یې بیا صحیح دی امام بخاری رحمه الله په خپل کتاب کې باب راوړی دی باب په بیان د دې مسله کې چې آیا مړی د قبر نه د ضرورت لپاره ویستی شي او که نه او بیا پکې د جابر رضی الله عنه روایت راوړی دی الله اکبر د الله شکر دی چې د سلفیت او د قرآن او حدیث ته منهج موږ ته نصیب کړی رڼا یې په هره مسله کې سړی دی امام بخاری دا روایت راوړی دی جابر رضی الله عنه وایي ولما حضر احد دعاني ابي من الليل كلج لو حد غزاوة سهر له لو حد غزاوة د شپې زپلار وختم او په وخت د عمر کم او دې د قیوز یو د عبد الله رضی الله عنه جابر بن عبد الله پلاریم صحابي دې صحابي نور طول د غلونه وي وی کله چې سحر شو پلار نه د شپې زره وختم د سحر نه مخکې وما تويتي ما أراني إلا مقتولا في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ما تري زكاري سبادا كافران ومسلمان يوبل لورشن وما تري زكاري زو بدا ورانو كسانو كامرا أو دي دنيا كي زمان سوك باتكي كنا نو دا پیغمبرنا بعد تما ترى طول نزياد كراني
وان علي دين په ما باندې قرضه ده، نو هغه قرضه به ختمه کړي او د دې خپلو خویندو به خیال ساتي. وی بیا سحر شو، فکان اول قتیل څنګه چې هغه ویلو هغه قشانو په اولنو کسانو کې هغه شهید شو. نو بیا په قبر کې چې کله ښخو نو دوه کسان ښخ شو، یو دیو یو سره بل کس. کوی زما زړه په دې نه و مطمئن چې لکه دا دوه په یو قبر کې، خو پاټین کې خو دوی ښخ کړی شو. فاستخرجته بعد ستة اشهر شپږ میاشتې بعد بیا ما د پلار راوویستو د قبر نه. او وی چې راومې ویستو هغه شان تازه پروت و، هغه شان تازه څنګه چې موږ ښخ کړی و. امام بخاری دینه د استدلال کوي چې د مړي راویسته د ضرورت لپاره جایز دي. ده جابر رضی الله عنه وزرو ضرورت و چې دوی دي په قبر کې، زما پلار یوازې په قبر کې ضرورت دی. اوس موقع ده، اوس وخت پراخ چې په هغه وخت کې وخت تنګ و، ځمکه تنګه وه، د جهاد وخت دی، مشکل وخت دی، اوس وخت شتي خپل پلار یې جدا ښخ کړو. امام ابن المبارک رحمه الله دا روایت راوړی جابر بن عبدالله نه، وی معاویه رضی الله عنه یو پیر اراده وکړه چې د سکو د اوبو د سکو دپاره ځایونه جوړ کړي، کظامه ورته وایي په عربۍ کې، یا کظامه. دا دې سي چې کویان جوړ کړي نږدې نږدې، بیا د یو کوی نه بل طرف ته ځي لار بوځي، را بل نه بل طرف ته لار بوځي. دا سیستم معاویه رضی الله عنه جوړو. نو هغه دا وایي چې من کان له قتیل فلیأت قتیله، او دا دې احد د دې غر سره دا کار کو خوا کې. نو هلته خو هغه شهیدان چې کوم د احد هغه هغه ښخ کړی شي. نو معاویه رضی الله عنه دا ووي که د چا څوک مړی یي دي ځینه، نو خپل مړی دي ځینه وباسي. دي ځکه اوس ضرورت دی لکه چې د عام خلکو دپاره د خدمت روان دي. نو جابر رضی الله عنه وایي وایي موږ لاړو دغه مړی موږ راوویستو، وایي تازه پراته و، بالکل تازه. ګوره ته د یعنی احد غزا ته ګوره او د معاویه رضی الله عنه دور ته ګوره. ها وایي فأصابت المسحات أصبع رجل منهم فانفطر دما. وكل چې موږ دا قبر کنستو دا کشي دا یو د خپې د دې ګوتې سره ولګېدې، نو وینه ترې سمه روانه شوه لکه بالکل تازه. نو دې ځای کې هم ضرورت و. علما وایي چې معاویه دا کار د عام مصلحت لپاره کړی و چې څوک په دې لاره تیریږي را تیریږي چې هغوی ته اوبو د اوبو اسانتیا وي. نو دا هغه ځینې مړي وویستی شو بل ځای کې ښخ کړی شو. حاصل د خبرې دا شو چې مړی د قبر نه د ضرورت لپاره ویسته جایز دی، او دا لوی ضرورت دی چې لاره جوړیږي، لاره جوړیږي د لوی ضرورت دی. خو دلته دا خبره یاد ساتل پکار دی چې مړی د قبر نه وباسي او بل ځای ته وړي، نو د دې بدن بوله خیال ساتي. او دې ته هم ضرورت نشته چې ته دې کفن بیا کولاوی او بیا خلکو ته خی او راشي وګوره او یاره سم تازه او یاره دیسې او یاره دیسې او یاره دغه شه. دې ته ضرورت نشتی. مړی دې د قبر نه راوویستو بل ځای ته وړي، په ادب او په احترام سره، نقصان ورته ونه رسي او هډوکی مات نه شي. ځکه چې حدیث کې دا راځي چې کسر عظم المیت که کسره حیا، د مړي هډوکی ماتول لکه د ژوندي هډوکی چې ماتي. امام ابو داود دا روایت راوړی، نو ډېر په طریقې سره به وړي. بیا وایي چې بیا به مونځ کوي، نه بیا مانځي ته ضرورت نشتی. یو پیر چې جنازه وشوه او جنازې مونځ فرض کفایي دی چې یو پیر شو بس خبره ختمه شوه. او بل ښکلی دلیل په دا چې ګوره صحابه کرام خپل مړي راویستي دي، لکه دا دوه دلایل ماسل بیان کړو. نور بیم دي خو دا دوه کافي دي. هغوی نه دا نه نقل چې هغوی په دې مړو باندې بیا جنازه کړي. والله اعلم. په دې باندې به اکتفا وکړو او سوالونه نورم ډیر پاتې شو، هغه به ان شاء الله روان نشسته پرېدو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.